د دې نظم سرلیک دی او سبق مو وایې وړو ته څه ووایم سبق مو وایې د واکدارانو چاپلوسۍ شروع کړې دلته شریف شي په دله بللې بېایمانۍ او بدماشۍ شروع کړې دلته د غوښې ژبې نه چلیږي دلته ټوپک او یا پیسه چلیږي چې شي انسان د چرګ سپک ګڼلې دلته د هغه چا سیکه چلیږي نور دا واړه په سبق مه کښېنوئ نور پې ابس درسونه مه یادوئ چې بې پیسو بې زوره کار نه کېږي په سبقونو بچي مه خواروئ ما د خپل ژوند 15 کلونه ورکړل د زړه د ویښه مې درسونه ورکړل چې به ملګرو را لخپې راښکلې ما دوی له هم غاړې لاسونه ورکړل ناکام په دې شوم چې غلام نه ومه ګنې په یو کار کې ناکام نه ومه د هره توله بس په دې ووتم لکه د نورو زه بدنام نه ومه د زړه خبرې کوم شعرونه نه وایم ورانو کنډرو ته کورونه نه وایم د لوټ اډو ته بازارونه نه وایم دې تنورونو ته ښارونه نه وایم که زما نه منې سرکار له لاړ شئ په خالی جیب یو جایز کار له لاړ شئ چېرته افسر یا تاڼهدار له لاړ شئ یو پټواري او تحصیلدار له لاړ شئ چېرته د سیب یو څوکیدار له لاړ شئ یا یو پاسپورټ یا فارم بی وغواړئ د خپل سکر وره پیسې وغواړئ یو بې رشوته نوکري ومومئ بې سفارشه یو تیلې وغواړئ په درس وطن کې سوچه پیدا کړئ بې ملاوټه دوایۍ پیدا کړئ یو بې غرضه پاک مین ومومئ چېرته کې یو د انصاف ځای پیدا کړئ د غټ قاضي جاري دربار له لاړ شئ په خپل احساس به د بیا وجړئ چې دا انسان د خلیفه د الله دا عقیده به درله دې وسوځئ دا زموږ ژوند د انسانانو سره که نه موږ اوسو ښامارانو سره زړه به د بیا دا یو سوچ زوروي اوس هم به څنګ د فرعونانو سره رښتیا خبره دې وړو ته وکړئ رښتیا خبره دې وړو ته وکړئ نور دا د خټو بوتان مه جوړوئ نور دا ابس درسونه مه ورکوئ ځان له بېرحمه خدایان مه جوړوئ اخر تر کومې به ځانونه سیزئ که زما اورئ هر څه وسوځوئ که حق قانون یقیني کولی نه شئ نور دا بچي په سبق مه کړوئ یا وطن جوړ کې یا د غلو حساب کې یا وطن جوړ کې یا د غلو حساب کې یا په ژوندوني ځان په مړو حساب کې یا د امپورټډ زهرو پکه وخورئ یا د امپورټډ زهرو پکه وخورئ یا ټول ځانونه په څاروو حساب کې افور لځئ او مړوئ ځانونه چې څوک هر څه کړي خوځوئ سرونه د ازادۍ ترقۍ فکر پرېږدئ د سره هیر کړئ د وطن خوبونه یا پیمانې کړئ د هر څه بدلې او هر سړي ته ناسړی ووایئ یا دې رښتیاو ته دروغ ووایئ یا یوسفزي ته لیونی ووایئ د غلو په تله باندې ځان مه تلئ درانه به سپک به درانه وخیږي که د ایمان تله د منځه لرکې د غله به ساز او ساز به غله وخیږي خپله پښتو خپل ایمان تازه کا چې لوی د لوی واړه وخیږي بیا کول د ګز او د میدان تازه کا چې بیا اسمان ته پښتانه وخیږي یا شرافت پرېږدئ تالان جوړ کړئ د ځان سپي او شرمخان جوړ کړئ یا سم نظام او سم جهان جوړ کړئ د خپل ځان انسانان جوړ کړئ ډېر زبردست ډېر بهترین ډېر په زړه پورې